برام یاد خدا با سلام خدمت شما عزیزان که بیننده برنامه ما هستین. انشاءالله که صحت و سلامت باشین. امروز در وزارت حج و اوقاف هستیم با وزیر صاحبه که جدید به وظیفه خود آمدن و روز اولشون است به وظیفه خود آمده. خوشبختانه که ما هم در کنارشون هستیم و انشاءالله که لحظات شما با ما خوش بگذره و تا پایان برنامه با ما باشین. وزیر صاحب سلام خدمت شما. و علیکم السلام و رحمت الله و برکات. خسته انشاءالله. خیلی الحمدلله الله فضل الله احسان. شکر چې جوړ استه وظیفه مو مبارک شه. ټول مسلمانانو ته د فتوحات او د عدم ملک نه د اشغال خاتمه او د اسلامي نظام د پاره د زمینی مساعد کېدل او د ولس او د ملت د کړاوونو ختمېدلو مبارکي وایو ټولو ته. مننه کوم وزیر صاحب. څومره وخت کې تاسو جهاد کوئ؟ مو خو الحمدلله د سابقه شوروي اتحاد چې کله په افغانستان یرغل کړی و او د دې وطن ځینې بې ضمیره انسانان ورسره ملګري شوي وو، د هغې وخت نه موږ په جهاد کې یو. خپله علمي تعلیمي سلسله مو هم په مخ بیولې ده او دوامدار جهاد مو هم کړی ده. زه خپله په سابقه د شوروي اتحاد مقابل کې جهاد چې و په هغې کې ما زخمونه هم برداشت کړي دي، تکالیف مو ډېر لیدلي دي، په دې باندې فخر کوو. او بیا چې کله امریکا او ناټو په افغانستان باندې تعرض وکړ او وطن زموږ اشغال شو او مسلمانان د کړاوونو د مشکلاتو سره مخ شول، دا ماغې روزي اولنا موږ په جهاد کې ولاړ یو او د خپلو مجاهدینو سره تر څنګ اوږه په اوږه خپل اسلامي او جهادي مسؤلیت او فریضه مو په مخ باندې بیولې ده. فکر کوم چې ډېر وخت پاتې شو، لکه شل کاله تاسو بیخي نه وئ، نو شل کاله وروسته تاسو راغللی، ډېر وخت شو؟ او طبعا ډیر وخت شو. وجه دا ده چې دا خو په ډیره لوړه سطحه باندې د افغانستان اشغال رامنځته شوی و، ځکه چې تنها امریکا نه وه، د ناټو اتحاد و او نور هم ډیر ملکونه د دوی سره په مختلفو قسمونو سره په مختلفو طریقو سره ملګري و. نو جهاد و د دوی په مقابل کې مبارزه او خو د ابتدا نه شروع وه، خو طبعا دنیاوي وسایل دي، اسباب دي، نو د دنیاوي اسبابو په لحاظ باندې همداسې متصور کېدله چې وخت به ډېر واخلي، وخت ډېر وشو دې کې شک نشته. نو وزیر صاحب، تاسو به موږ ته دا وویئ چې تاسو د خلکو نه راضي یاستئ فعلا، لکه مخکې م تاسو تللی وئ، بیرته چې راغللی شل کاله وروسته، نو دا وضعیت څنګه تاسو ته ښکاري؟ وضعیت خو الحمدلله موږ د خپل ولس نه د خپل ملت نه ډیر راضي یو. وجه دا ده چې همیشه د پاره دوی د مجاهدینو تر څنګ ودرېدلي دي او خپل بچیان یې قربانۍ ته پیش کړي دي، حتی مجاهدینو ته په کورونو کې ځایونه ورکړي وو او ډیر مشکلات او ډیر تکالیف یې ولیدل. او د اسلام سره د وطن سره ډیر وفادار دي زموږ د وطن او د ملت خلک، نو موږ د دوی نه ډیر شکر گزار یو او د دوی ډیر منندوی یو. زما یاد شي چې کله د تیر امارت په اواخرو کې د امریکا د خوانه دا تهدیدونه موجود و چې حمله به کیږي او اسلامي امارت نظام ته به سقوط ورکولی کیږي، نو په اوایلو کې امریکا په کابل باندې په نورو غټو ښارونو باندې د شپې بمبار کاوه، د ورځې نه کاوه. نو چون د شپې مشکلات به ډیر و، نو دوی خو دغه مشرانو د مشرانو ځایونه هدف کول. نو زموږ د تیر امیر المؤمنین
د اسلامي امارت د مؤسس مرحوم ملا محمد عمر مجاهد رحمه الله لخوا وویل شول چې تاسو په اداراتو کې شپې مه اوسېږئ، اطرافو ته وځئ. د ورځې خو بمبار نه کېده، تقریبا یوه هفته داسې و. نو موږ به لاړو د فاتر د ادارې وزارتونه هر څه به مو پرېښودل، نو چې سبا به راغلو هر څه به صحیح سالم و. هېچا یو مداخله نه وه کړې یا خدا نخواسته بې نظمي نه وه جوړه کړې، تر دې پورې چې د دوی دا یقین راغی د دې د کابل د ښاریانو یا د نورو ښارونو د ولسونو چې طالبان او اسلامي امارت نور زیتي ختمېدونکی ده، هم دوی یو مخالف حرکت زموږ په خلاف باندې ونه کړ او ډېره لویه وفاداري موږ سره وپالله. نو ځکه موږ د خپل ولس نه د خپل ملت نه سل په سلو کې راځي. دا ځینې خویندې دي چې د طالب د نومه لږ ډارېږي، نو هغه کسانو ته هم څه پیام دی؟ وی باید زمونږ لباس بغیر باید دسی باید مونږ فیشن وکړو، باید مونږ صحیح وګرځو. ستاسو دا پیام به هغوی ته چې هغه خلک چې ډارېږي ډېره ډار خو نه ده په کار. اول تر اخره اسلامي امارت که په سنګرونو کې ول او که په محاذونو کې و او قدرت ته نه و رسېدلی، هم یې دا ډاډ ورکړی ملت ته، او اوس هم دا ډاډ او دا اطمینان ده. ډار نه ده په کار، موږ ټول د اولس خیرخواهي غواړو او د ټول ملت خوشحالي غواړو. حتی تاسو به لیدلي چې کم خلک چې زموږ په خلاف باندې جنګېدلي دي، زموږ ډېر ملګري شهیدان کړي دي، هغې ته ما دا عفو وشوه. اوس په همدغه کابل په ښار کې دوی اوسېږي، خپل آزادانه ژوند کوي، څه مشکل ورته نشته. باقي د لباس مسله چې ده، لباس خو نو اول تر اخره موږ دا ویلي دي چې موږ دا مبارزه چې ده، بلکې دا شل کلنه مبارزه نه چې هغه د ابتدا نه د شوروي مقابل کې چې کوم جهاد شروع شوی و د شرعي نظام د نافذېدلو دپاره، د شرعي قوانینو د تطبیق دپاره، شریعت چې کوم لباس تعین کړی د ذکرو دپاره د اناسو دپاره، هغه لباس به وي. هغه زموږ د وطن د عنعناتو سره هم موافق ده او هغې سره اشنایي هم لري. البته دا کوم لباسونه او پیشنونه چې کوم د غرب نه راوارد شوي دي، هغه خو نو یو په دې کې خپله د دې طبقې د اناسو حتی که د حرمت کېږي بې عزتي په کې کېږي، او بل زموږ د عنعناتو سره موافق نه دي، او په عین حال کې د شریعت خلاف هم وي. نو موږ کوشش کوو چې ملت ته خیر ورسوو، ذکور دي که اناس دي، او د دوی دنیا او د آخرت عزت په ځای وي، او دوی ته موږ فایده ورسوو، او خدا نخواسته چې د دوی هغه حق حقوق هغه په عمل نشي. او د امر بالمعروف په باره کې که لږ معلومات راکړي چې دوستان هم وپوهېږي چې څنګه به قانون وي. اصلا تاسو خو اوس موږ سره د وزارت په بخش کې خبره کوئ چې دا وزارت ارشاد و حج و اوقاف ده. امر بالمعروف خو په تیر امارت کې د امارت په حاکمیت کې هم مستقل وزارت و. تاسو به هغه وخت کشران وی که به مې یاد شي، کوچنیان وی، نو مستقل وزارت و. اوس بیا هغه ده بیرته د امر بالمعروف وزارت فعال کیږي، نو هغې به خپل لوایح او طرز العمل ورته لري. البته موږ کوشش کوو چې ولس سره تشدد ونشي، او ولس ډېر په هغه موعظه حسنه او په ډېره سهله طریقې سره امر بالمعروف ته را دعوت کو او د منکراتو مخه ونیولی شي انشاءالله. نو وزیر صاحب، پخوانی جهادیان او وسنی جهادیان توپیر به چه کی؟ پخوانی جهادیان لکه تنظیمونو وقت یاده توفیر خو نو
ډیر نه معلومیږي، خو یو جهاد ده، یو د اسلام د حاکمیت لپاره کار کېدی. خبره ټوله په افرادو کې ده، په اشخاصو کې ده. نو البته هغه وخت چون مختلف تنظیمونه وو او مختلف رای او مختلف نظرونه وو، اتفاق نه وو، بی اتفاقی وه. دا بی اتفاقی یو لوی ناسور ده، یو لوی مرض ده. نو د هغې وجه نه په مجاهدینو باندې یو اندازې پورې کنټرول کم وو. هغه هم په اواخرو کې، په ابتدا کې هغه مجاهدین هم ډیر پاک مجاهدین وو، ډیر منظم وو. په اواخرو کې بیا یو اندازه کنټرول کمزوری شو، ضعیف شو. لهذا بیا داسې وو چې په اصطلاح دا ټوپکیان پکې را پیدا شو، پاټک سالاران را پیدا شول او ولس وکړولی شو. او هغه د جهاد چې کومه ثمره او د قربانیو چې کومه نتیجه وه، هغه په لاس رانغله. نو لهذا بیا دغه ده چې تاسو وینئ د ملت یو پاک قشر چې هغه د مدرسو د جوماتونو ملایان طالبان دي، هغوی مجبوراً خپل هغه تحصیلي سلسله متوقفه کړه او دې میدان ته راووتل، تر څو ولس او ملت ته سوکالي او آرامي راشي، د غلو د چپاولګرو د پاټک سالارانو مخه ونیولی شي. او تاسو هغه د سر په سترګو باندې وینئ چې الحمدلله هغه اهداف ترلاسه شوي دي. غرض دا ده چې دا د اسلامي امارت مجاهدین دا په کنټرول کې دي، دوی به بې بندوباري نه کوي. یو لاس ده، یو حکم ده، یو امر ده، یو طرز او طریقه ده، یو الله اکبر ده. ان شاء الله تعالی توفیر ظاهر ښکاره معلوم ده ان شاء الله. نو تاسو دا د جمهوریت راتلو ته یا هغه څنګه حکومت وو، لکه پخوانی جمهوریت د افغانستان په نوم اشرف غنی صاحب یا نور خلک چې راغلی وو او دلته مقامات کول، تاسو څه معرفي کوئ هغه خلک؟ مونږ خو په دې باره کې ډېر بخښنه غواړم، هغوی خو غوښته چې افغانستان ته خدمت وکړي، د هغوی خدمت څنګه وو او د تاسو خدمت به څنګه وي؟ مونږ خو په دې باره کې ډېره خبره نه کوو چې جمهوریت یا غیر جمهوریت. او غرض دا ده چې مشخص به ووایي چې دا دوی چې کوم نظام چلاوه، دا زموږ د افغانستان نظام نه و، دا د خارج نه یو وارد شوی نظام و. او دا په اصطلاح د غرب او د امریکا یو کاپي شوی نظام و، دې ته موږ خپل نظام نشو ویلی. او نتیجه یې هم ښکاره وه چې اخلاقي فساد پکې ډېر و، اداري فساد موجود و، د خلکو د ولس د ملت کړاو موجود و، غله پکې بیخي زیات و، د مخدره موادو معتادین بې شمېره دي، فحشاوې زیاتې شوې وې. او کورنۍ نظام چې ده نو ګډوډ شوی و، لکه څنګه چې په غرب کې دا تقریبا توفیر نشته ده چې څوک مشر ده، څوک کشر ده، یا یو کنټرول وي، یو نظم ضبط وي. هغه دا ټولنه زموږ شړېدلې وه او ډېر بد حالت سره مخامخ وه. لهذا موږ نه، بلکې ټول ولس ته دغه نظامونه قابل قبول نه وو. نو موږ غواړو چې سوچه اسلامي نظام راشي، او دا د الله جل جلاله مخلوق ده چې دوی باندې د الله نظام تطبیق شي. نو په دې کې د دوی دنیوي او اخروي دواړه خیر موجود ان شاء الله. ستاسو اړیکه د عربستان سره څنګه ده؟ اړیکم نیولې تر اوسه خبرې م کړې دا د هغه خلک چې غواړي فرضي حج ته ورشي، نو تاسو پلان به سي او تاسو برنامه به سي؟ نو موږ خو اوس بیخي نوی راغلی یو،
لکه تاسو خپل په خبرو کې ورته اشاره وکړه چې د دوی اول ورځ ده نو اول ورځ به نو مهرباني نو اول ورځ به سړی څه ووایي چې زمونږ څه پلان ده او سعودي سره اړیکې یا نور د حج او د عمرې او د وزارت مربوط مسایلو باندې سوچ او فکر هغه انشاءالله بعدی خبره ده. موږ غواړو چې دا ټول امور بررسی کړو د دې وزارت ګورو به چې کوم نواقص وي هغه نواقص د منځه ولاړ شي او کوم امور چې اهم دي او ضروري دي په هغې کې د اسلام او د وطن او د ملت خیر وي هغې ته به انشاءالله ډېره جدي توجه کوو. او اوس خو دغه یو کال دو کاله دا د حج په مراسمو کې د عمرې په مراسمو کې دغه مشکلات هم دي دا د کرونا د مرض په نامه باندې امید شته ده چې دغه مسله او دا مشکل هم حل شي بیا به انشاءالله تعالی ښه په عادي طریقې باندې په ډېر آزادانه طریقې باندې ټول ولس انشاءالله تعالی د حج او اوقافو د فوایدو نه مستفید شي انشاءالله. نو تاسو ډاډ راکوي چې هغه خلک چې مخکې دغه وزارت کې رشوت خواړه هغوی به له منځه وړئ؟ نو داسې مشخص نشي ویلی چې څوک به پاتې کیږي څوک به ځي. مخکې جواب کې مې دغه سې مختصر درته ویلی چې موږ به بررسي کوو ټول حالات د ټولو اشخاصو وضعیت به ګورو نو انشاءالله تعالی موږ غواړو چې پاک خلک په دې وزارت کې پاتې شي اهل خلک پاتې شي او هغه څوک چې واقعي د ښه خدمت کولو مستر وي هغې ته ښه موقع ورکړی شي. نور نو بیا هغه بعضې ترتیبونه یا بعضې اقدامات چې دي هغه بعدي وخت سره تعلق لري انشاءالله. ستاسو پیام ولس ته څه دی آخرینی پیام؟ پیام دا ده چې ولس خو الحمدلله د سر په سترګو باندې ولیدل او دا ورته ثابته شوه چې اسلامي امارت او د مجاهدینو راتګ چې ده د دوی دپاره یو رحمت ثابت شو او د دوی ژوند ورسره ښه شو امنیت تامین شو شرعي نظام چې نه تنها مجاهدین او د اسلامي امارت منصوبین یې غوښتونکي وو ټول ملت یې غوښتونکی وو په دې کې شهیدان شوي دي کونډې موجودې دي بېشماره کونډې دي بېشمېره یتیمان دي د دغه ټولو دا یو هدف او یو ارمان و چې شرعي نظام ده انشاءالله تعالی موږ دوی ته دا ډاډ ورکوو چې دوی دې مطمئني سل په سلو کې واقعي مستحکم شرعي نظام به راځي انشاءالله. او هر چا ته به خپل هغه حق حقوق ورکولی کېږي د ظالم د ظلم مخه به نیول کېږي او مظلوم ته به خپل حق وصل کېږي انشاءالله. وزیر صاحب تاسو نه ډېره مننه. تاسو نه هم ډېره مننه. الله وکړه. دوستای عزیز این بود برنامه ما که همراه وزیر صاحب داشتیم. تا برنامه بعدی همتون رو به خدا آن میسپارم. انشاءالله اوقات خوش داشته باشین. منتظر برنامه بعدی من باشین. خدا نگهدارتان.